بسم الله الرحمن الرحیم. د محرم یا شورا لسمه ورځ به سبا په پلازمینه کابل په شمول په 300 ولایتونو کې د ځانګړو امنیتي تدابیرو په چمتووالي سره به ولمانځل شي. اسلامي امارات ویل دی چې د اهل تشوه هیوادوال د تکیه خانو امنیت لپاره جدي پاملرنه کړې ده او د اهل تشوه هیوادوال غوښتي چې د خپل تکیه خانو ورها خوا د نه وځي او په دې برخه کې د له حکومت سره په همغږۍ سره خپل مراسم ترسره کړي. دغه مراسم نه یوازې په افغانستان کې نه بلکې په ګڼو هیوادونو کې د کلتوري توګه باندې لمانځل کیږي او د اسلام کې هم ځانګړی ځای ورکړل شوی دی. سلامونه، وخت مو پخیر. زه شاغا سادات یم، تاسو ته محراق وړاندې کوم. په دې ټولو مسایلو به سره ډیر بحث وکړي. دوه تنه قدرمن میلمانه د سیاسي چارو کارپوه او دیني عالم روح الله هوتک صاحب، او دغه راز د دیني عالم او د سیاسي چارو کارپوه ډاکټر فضل هادی وزین صاحب. درنو میلمنو، کور مواد چې باس ته ښه راغلاست. ښه، او تک صاحب، پیل به له تاسو څخه وکړو. په د محرم لسمه باید څنګه ولمانځل شي؟ په کومو مراسمو سره باید ولمانځل شي؟ او اسلام څومره ارزښت ورکړی دی؟ په کومو مراسمو باید تجلیل سي؟ او ولې امام حسین صاحب ووژل سو د یزید له لوري؟ بسم الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب صدر صاحب تاسو وزیدی صاحب د شمشاد تلویزیون محترم و تخنیکی همکارانو او لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. علیکم السلام، بخیر اوسئ. زه غواړم له لنډه رڼا واچومه عاشورا له حرمته تر بدعت. په دې مورد باندې دوه لوی فقها او هغه مستندونه چې په دې مورد باندې یې څېړنې کړي دي او لیکنې را نقل کړي دي. عاشورا څنګه او څنګه موجوده ده، تاریخي پس منظر یې کوم ده، او په اوسني برخه کې د متاخرینو لخوا نه اوس په دغه برخه کې کوم بدعتونه موجود دي، کوم حرام دي او کوم حلال. غواړم په دې برخه باندې لږ رڼا واچوم، او دا یو ډېر ښه فرصت ده، او له دې فرصت نه په استفادې باندې غواړم مهرباني دغه موارد زغر زبان شریک. امام مسلم له عبدالله بن عباس رضی الله عنه څخه روایت کوي، کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته راغی نو چې ویلیدل یهودانو د عاشورا ورځ روزه نیوله، له هغوی نه یې وپوښتله چې دغه ورځ تاسو ولې روزه نیسئ؟ هغه ورته وویل چې دا د موسی علیه السلام او د بني اسرائیلو تر مابینه چې کوم یو کشاله وه د فرعون په وړاندې د موسی علیه السلام د بریا ورځ ده، او فتح د حضرت موسی علیه السلام ته نصیب سوله، نو موږ هغه ته په درناوی باندې روزه نیسو. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وویل چې موږ موسی علیه السلام ته له تاسو ډېر نږدې یو، نو د عاشورا د ورځې روزونو نیولو امر ورکړ. د دې ورځې د فضیلت په اړه باندې په مختلفو برخو کې ځینې آثار راغلي دي چې آدم علیه السلام په دې ورځ پیدا شوی، په همدې ورځ جنت ته داخل شوی ده، او د هغه توبه په همدې ورځ باندې قبوله شوې ده. او بله مهمه دا چې د عرش، کرسي، اسمانونو، ځمکه، لمر، سپوږمۍ او ستوري په همدې ورځ پیدا شوي دي. او درېیمه دا چې ابراهیم علیه السلام په دې ورځ پیدا شوی، او په همدې ورځ به یې له اوره نجات موندلی ده. څلورم دا چې دی په همدې ورځ موسی علیه السلام لکه څنګه مې چې مخکې اشاره وکړله بالکل نجات موندلی ده، او د فرعون په همدغه ورځ باندې په نیل کې غرق شوی. بلکل. او په همدې ورځ عیسی علیه السلام پیدا شوی، او په همدې ورځ اسمان ته خیزول شوی ده. د عاشورا د ورځې روزه نیول د ټولو امتونو ترمنځ یوه معروفه بلکل او ډېره معلومه، تر دې چې ویل شوي دي چې د رمضان میاشت نه مخکې د همدې ورځې روزه فرض وه، او بیا چې کله د روزه د رمضان په میاشت کې فرض کړی سوله، نو بیا دغه حکم منسوخ شو. پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم د عاشورا ورځ له هجرت نه مخکې هم روزه نیوله، او کله چې مدینې ته راغی نو د همدې پر فضیلت نور هم ټینګار وکړ، همداسې چې لکه مخکې ما چې په دې برخه کې روایت ته اشاره وکړله. په آخر د عمر کې حضرت صلی الله علیه وسلم له کوم وخت کې چې دی ځوندی و، نو ده وویل چې که کال ته وخت رارسېده نو ملګرو سره یې دا خبره شریکه کړله چې صحابه کرامو ته یې وویل چې د یهودو د طریقې خلاف د عاشورا یوه ورځ مخکې یا وروسته روزه ورسره ونیسئ، نو په همدغه ورځ باندې د دې فضیلت ډېر روښانه او ښکاره ده. د عثمان او
حضرت حسین رضی الله عنه حال شهادت نو وروسته ډېرې فتنې درواغ او نفسانی غوښتنې او نظریات داسې رامنځته سول چې ډېرو پخوانیو وروستنیو په دې ولاتو کې داسې تراخته سول. د حضرت امیر المؤمنین حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه علی ابن طالب رضی الله عنه وروسته چې کوم درواغ وتړل سول، کوم بدعتونه رامنځته سول، نفسي غوښتنې رامنځته سولې، دا د هم دومره زیاتې وي چې زه فکر کوم چې بلکل په دې برنامه کې به ته جای ونه لري. خو یو شمېر متاخرونو عاشورا په ورځ کې کوم بدعتونه کله رامنځته کړل، نو د خلکو عاشورا د ماتم ورځ ګرځولې ده. په دې کې زړاګانې کېږي، ویرونه کېږي، دغې ته راګرځو اوتک صاحب، دغې ته راګرځو کور محبت تاسو ته بېرته راګرځو. ډاکټر صاحب، د محرم یا شورا لسمه ورځ باندې چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لمسی امام حسین صاحب په شهادت رسیږي له خپل دوه یارانو سره، دغه پیښه چې په رامنځته کېږي له هغې وروسته تر ننه پورې زموږ د اهل تشیع هیوادوالې په بېلابېلو کلتورونو سره، البته په افغانستان سربیره په ګڼو هیوادونو کې په کلتوري بڼه سره لمانځل کېږي، دغه ورځ باید څنګه ولمانځل سي؟ اسلامي امارات بیا غوښتنه کړې ده له دوی نه چې باید هغه سیمو کې باید ولمانځل سي چې تاګیا خاني یا بهر ته ونه وځي چې د نورو خلکو لپاره مزاحمت کوي، دغه ورځ باید څه ډول ولمانځل سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه وسلم. اما بعد، د بیر روایتونو صحت خو ثابت نه دی، خو دوه خبره د عاشورا په هکله دوه درې خبرې ثابتې دي. یو هغه ده چې دغه ورځ د اسلام پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه مخکې یهودان دغه ورځ چې د موسی علیه الصلاة والسلام د فرعون په مقابل کې د بریا ورځ وه، د هغه د شکر په مقابل کې دوی روژه نیوله، چې یوه خبره ده. او دوم په همدغه ورځ کې بیا د کربلا واقع رامنځته شوی دی چې په هغه کې امام حسین رضی الله تعالی عنه د یزید په مقابل کې د قیام وکړه او پاسون وکړه او د ظلم او انحراف په مقابل کې، نو دا هلته په دغه ورځ کې شهید شو. نو د عاشورا او د محرم لسم دا د ازادۍ دپاره، د عدالت دپاره، د حق دپاره، د ظلم په مقابل کې او د ستم په مقابل کې، او د فاسد او ظالم او دیکتاتور او مستبد او حاکمانو په مقابل کې، دا د فرعون په مقابل کې او د یزید په مقابل کې، داسې حاکمانو په مقابل کې، دا د قیام ورځ ده، د پاسون ورځ ده. د مسلمانان د عاشورا په دې لپاره نمانځي چې یو خانه موسی علیه السلام د فرعون په مقابل کې، د یو ظالم او جابر او طاغي او طاغوت په مقابل کې قیام کړی و، الله تعالی د هغه نصرت ورکړی، او د هغه فرعون په مقابل کې کامیاب شو، بریالیتوب یې ترلاسه کړی خپل ملګرو پیروانو سره. په همدغه دې پاره مسلمانان دا پکار ده، مؤمنینو دپاره دوی روژه ونیسي، ته الله تعالی شکر ادا کړي. دومه خبره ده، د همدې دپاره مسلمانان د صحیح مسلم حدیث ده چې په دې ورځ کې خلک مسلمانان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم روژه نیوله، او حتی دا ویلي چې د دې پاره چې موږ یهودانو سره زموږ اختلاف را مخالفت راشي، چې هغوی غوندې یو مشابهت را نشي، څوک یو ورځ مخکې یعنی نه هم روژه ونیسي، هغه سره کړنې حداقل رسم ورځ باید روژه ونیسي، د یو کال مخکې ګناهونه هغه د معافیت او د مغفرت سبب ګرځي. دومه خبره دا ده چې په همدغه ورځ کې د کربلا واقع شو، چې په هغه کې د حسین رسول الله صلی الله علیه وسلم حسین علیه الصلاة حسین رضی الله تعالی عنه خپل یارانو سره آل بیت سره د یزید په مقابل کې هغه د قیام کربلا ته راغلی و، چې په نتیجه کې هغه په همدغه ورځ په ډېر مظلومانه شکل شهید شو. نو عاشورا دا د ظلم په مقابل کې، د طغیان په مقابل کې، د استبداد په مقابل کې، د انحراف په مقابل کې قیام ورځ ده، د ازادۍ دپاره مسلمانان د دغه ورځ نه الهام اخلي، د ظلم په مقابل کې، د استبداد په مقابل کې، د دیکتاتور او ظالم حکومتونو په مقابل کې، چې هغوی د خلکو پایمالي. نو عرض بخښنه غواړم ساده صاحب، دا تکمیل کوم تاسو ول کې، نو عرض مې دا ده چې دا د ویرې ورځ نه ده، دا د ژړاګانې ورځ نه ده، دغه ورځ کې مسلمانان باید درس واخلي، الهام اخلي، د تاریخ په اوږدو کې مسلمانان او آزاد خلق د حسین رضی الله تعالی عنه او د موسی علیه السلام نه دوی خلق الهام اخلي، درس اخلي، چې څنګه د ظلم په مقابل کې، د استبداد په مقابل کې، د بې عدالتۍ په مقابل کې، او د انحراف په مقابل کې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د منهج او لارې نه، د انحراف په مقابل کې څنګه مسلمانان قیام وکړي، جهاد وکړي، مبارزه وکړي، او هر تخپل د دزان تر تشهادت پورې په دې ورځ خلک مبارزه وکړي. دا د عاشورا اصلي فلسفه، د عاشورا اصلي فلسفه او سبب او لامل او درسونه دغه دی چې ما تاسو ته وویل. او د دې منظره دپاره دا پکار ده چې ستاسو سوال ته راځم، چې یعنی دا پکار ده چې مسلمانان په همدغه روحیه دا ورځ ومانځي،
د دې ورځې مونږ د یوازې د تشیع په منحصر نه ده، بلکې د ټولو مسلمانانو لپاره دا د مونږ یو تاریخي ورځ ده. بالکل. او باید دا ونمانځل شي. ښه، ډاکټر صاحب، په یو شپېتم هجري سپوږمیز کال کې د عراق په کربلا کې دغه پیښه رامنځته کیږي چې د امام حسین صاحب له خپل دوه ملګرو سره په شهادت رسیږي، خو په افغانستان کې چې لمانځل کیږي د اهل تشیع هیوادوالو، تاسو ویل چې دا باید ټول ولمانځي، ځان وهي، ژړاوي کوي، بهر ته راوځي، دغه آیا واقعا دغسې یو څه اسلام کې شته؟ ګوره، دا خو اصل د اشرا فلسفه او هغه حقیقت د هغه ما ته مخکې مې اشاره ورته وکړه او په مختصر شکل مې تاسو ته اشاره وشو. اما دغه د ژړاګانو ورځ نه ده، دا ورځ دا د ژړاو هغه نه ده. صحیح ده چې مسلمانان په دې باندې خواشینی کېږي چې حسین رضی الله عنه خپلو آل بیت سره، ملګرو سره، دوستانو سره، پیوان سره په ډېر مظلومانه بیا څنګه ولمانځل شي؟ په څه ډول سره ولمانځل شي ډاکټر صاحب؟ یزید له خوا شهید شو، اما دې لمانځنه دا ده چې دا مونږ دغه نه باید درس واخلو، دغه لپاره مونږ مبارزه وکړو، مونږ باید جهاد وکړو، مونږ ظلم په مقابل کې باید ودرېږو، د خپل د حقونو د حاصلولو دپاره مسلمانان دې مبارزه وکړي، خپل حق وغواړي، ظلم ته تسلیم نه شي، استبداد ته تسلیم نه شي، دیکتاتوري ته تسلیم نه شي، انحراف ته تسلیم نه شي. دغه اصلي لمانځنه ده. اما په ویره او ژړا او ځان وهل دا اصلا اساس بنیاد نه لري. مونږ ټول د مختلفو خلکو د مذاهبو د احترام لرو، د دې دپاره. اما د اهل سنتو په نزد کې دا د وهل او ټکولو او ژړاګانو او دا د ویرو دا ورځ نه دی، بلکې دا د مبارزې، د جهاد، د قیام، د پاسون، د ظلم په مقابل کې، سم په مقابل کې، د درسو، د درس او الهام اخیستلو ورځ دی چې باید په دې توګه ونمانځل شي. په خیر اوسې ډاکټر صاحب، تاسو بیرته راغځو. وتک صاحب، د اسلامي امارت وین ذبیح الله مجاهد ویل دی ټول هیوادوال کولی شي دا ورځ په آزاد ډول سره ولمانځي. وتک صاحب، زو لنډې دمې ته وروسته بیا تاسو همدغه ځای څخه پیل وکړو. عزتمندو لیدونکو، اوس هم زو یې لنډې دمې ته له دمې وروسته هم بحث دوام لري. عزتمندو لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. مهراق دوام لري. ښه، وتک صاحب، له دې وړاندې ځینې رسنیو بهر کې راپورونه خپاره کړل چې اسلامي امارات د محرم په لسمه ورځ باندې البته مخنیوی کړی زموږ د اهل تشیع هیوادوالو. په داسې حال کې اسلامي امارت وین ذبیح الله مجاهد ویلی چې ټول اهل تشیع هیوادوال کولی شي چې دغه ورځ په ځانګړي مراسمو سره ولمانځي، او د کورنیو چارو وزارت د امنی قومندانۍ ډاډ ورکړی په ټول هیواد کې چې هیڅ امنیتي پیښه به رامنځته نه شي. البته دغه ورځ به د یو سوله ییزه فضا کې مخته ولاړ شي. په دې برخه کې اسلامي امارت څومره جدي هڅې کړي دي چې دغه ورځ به سبا ته پرته کوم د امنیتي پیښې لمانځل کیږي؟ په دې برخه کې مو اهل تشیع هیوادوال ته ډاډ څه دی؟ ښه، یو ډېر مهم بحث ده او ډېر په ځای باندې خبره ده. بالکل. دوه بوده لري. یو هغه بود ده چې اخلاقي او دینی برخه ده، هغه څه چې د عاشورا د ورځې نه په سیاسي توګه باندې استفاده کېدله په تېرو وختونو کې، د سپونو جوړولو، د مناظرو برابرولو، بالاخره په هغو کې د ځینو پراګنده موضوعاتو هغانو ویل، د فشار راوستل، اتا تبعیض ته لمن وهل، او د اسلام لکه څنګه مخکې چې ډاکټر صاحب اشاره ورته وکړلې، د دغې ورځې د ارزښت په عنوان باندې مختلفو داسې منحصر کړې وه، تر یوازې تر اهل تشیع پورې، در حال چې دغه ورځ ډېره مقدسه ورځ ده. په دې مورد باندې باید ځینو دلایلو ته اشاره ولرو. دوهمه مسله دا ده چې د افغانستان اوسنی نازک حالت یې وبللی شو، هغه څه چې اغیار، دښمنان او په کمین کې ناست د افغانستان او د افغانستان د خلکو قاتلین همیشه له فرصت نه استفاده کوي. د دغه فرصت نه کله کله ګټه پورته کیږي، خصوصا د اهل تشیع ورونه په افغانستان کې دننه په مختلفو برخو کې دي، خصوصا د داعش د ډلې له خوا شکه هدف ګرځول شوی وي. هغه څه چې د جنګ یا د هغه مذهبي توپیر تر مابینه چې دوی یې همدغه رقم بولي، در حال چې الحمدلله په افغانستان کې یو اسلامي نظام د اهل تشیع دلته په پراخ بنسټ کې دننه خپل هغه مناسبات او هغه خپل مراسم تر سره کوي. خو د محدودیت مسله خو اصلا وجود نه لري. دلته کمیټې موجود وي، تاسو ته بهتره معلومه ده. بالکل. او دغه کمیټو تر هغه چې ما رسنۍ تعقیب کړي دي او یا اوریدلي دي د وندیانو له خوا نه، او یا کوم دستورات مو چې مطالعه کړي دي، هغه هم دغه ټکي کې راګرځي چې د دې امنیتي ستونزو د مخنیوي په خاطر باندې حق هم دغه ده چې یو نوه د ځایونو انتخاب وشي. هغه ځایونه چې هغه تکیه خاني دي، هغه مساجد دي، هغه زیارتونه دي چې دوی همیشه په غځای کې دغه مراسم په لاره باندې اچول دي، هغو تر حده پورې دا محدودیت نه ده، بلکې محدودیت به هلته و چې د لویو داسې اجماعو په وړاندې چې هغوی نفرتونه رامنځته کوله، داسې
چې د شعایرو د دینی اخلاق او د دینی مسایلو او خصوصا د یو څه په خرافاتو بدعاتو په چوکاټ کې د امارت اسلامي افغانستان لخوا نه چې یو اسلامي نظام ده د ځینې سپارښتنې سوي دي او دا سپارښتنو باندې ملت اړ ده چې هم امنیتي ستونزو مخنیوی وسي او هم له خرافاتو نه مخنیوی وسي. ښه اوتک صاحب، تاسې مخکې اشاره درلودل چې ځینې سیاسیونه البته استفاده کوي له محرم ورځې نه هم په بهر کې او په دې ته ناست چې له دغسې فرصتونو ګټه پورته کړي او د افغانستان انځور ناسم وړاندې کړي نړۍ ته، خو له هغې وروسته بیا اسلامي امارت وایي ذبیح‌الله مجاهد هم وضاحت ورکړه. نن د کورنۍ چارو وزارت وایي موږ سره تایید کړه چې د تکیه خانو امنیت ته به جدي پاملرنه کیږي. دغه اشخاص ولې افغانستان کندې ته، ژورو کندې ته اچوي، بیا یوې بلې جګړې ته اسوي، تاوتریخوالي ته اچوي؟ دا کسان موخه او هدف څه کیدلی شي؟ بیا هم دا د واک تږي دي او که نه؟ که څه هم دغه پوښتنه له دې تاسو د دغه بحث مناسبت نه لري خبره ده، خو دلته د قدرت جزیرې وي، دلته د قومونو د مذهبونو حتی د هغه برخو باندې دننه تجارتونه سوي وو، دلته د قوم په سر باندې معامله ګرۍ رامنځته سوي وې، دلته انارشي وه، ګډوډي وه، ملکو توایفي را جوړه سوي وه، حتی تر دې پورې چې د نورو هیوادونو پورې متوسل وو او د هیوادونو برنامې او د هغو هیوادونو غوښتنې یې په حکومت باندې د فشار په توګه باندې استفاده کولې، او د هغوی تر شا به حتما له داسې وګړو نه استفاده کېدله چې هغوی ناخبره وو له دغه سیاست نه، او یا به هم لکه دا اوس چې هغه ملت هم دلته پاتې ده، هغه قوم دلته پاتې ده، دوی په بهر کې موجود دي، او یا په بهر کې له بهر نه د دې جای په یو ناوه باندې د قیام غوښتنه کوي، د مقاومت غوښتنه کوي، یا لوجستیکي مرستې له نورو هیوادونو نه غواړي، او یا دا چې په افغانستان کې دننه ناامني ته لمن وهي، یو په بل پسې د دوی هغه څیره بربنډېږي. تاسو به اکثر رسنۍ تعقیب کړي وي، ځینو یو په بل باندې په داسې ناکردو باندې شاهدي وایي چې د پسیات په مسله باندې څه رقم وه، د بد اخلاقۍ په مسله باندې څه رقم وه، د مذهب نه د سوې استفادې په چوکاټ کې څه رقم اعمال دوی ترسره کړي وو. دا خلک نه د افغانستان منافعو ته ژمن دي، نه د خپلو وګړو اصالتونو ته ژمن دي، او نه هم د دیني شعایرو په چوکاټ کې د نغو اعمالو ته ژمن دي چې هغه په افغانستان کې او یا په اسلامي ټولنه کې نه دي هغو ته استفاده کېږي. خو په یو ټکي کې خلاصه کولی شم، هېڅکله دغه ملتونه چې دا اوس په افغانستان کې موجود دي او یا اوسېږي، دا ملتونه هغه انظارونه غورځول سوي خلک نه غواړي، او د دوی پوهات به کوم مثبت تاثیر ونه لري. و تک صاحب، حل لاره څه کیدلی شي په کور دننه؟ باید اسلامي امارت د ملت غوښتنو ته څومره لبیک ووایي او دغه ورځ فرصتونو لا ګټه پورته شي، تر څو بیا دغه ډول کسانو باندې خلک باور نه کړي؟ په څو ثانیو کې بیا د ډاکټر صاحب وخت ونه نیسو. د شاعرو او د مناسباتو د ترسره کولو په برخه کې دننه امارت د اهل تشیع له وطنو سره ګډې کمیټې جوړې کړي دي، او دا قدمونه دي چې د دوی په غوښتنه او له دوی سره په سلا باندې د تفاهم له مخې په مختلفو برخو کې اجرات ترسره کیږي. دا خو د دې مسله سوله، مهمه مسله دا ده چې د ټولو پرګنو د یووالي، وحدت او یو پارچګۍ یو څرک لیدل کیږي. یو متمرکز نظام موجود ده، او د دې نظام پیاوړتیا ته لا ضرورت ده. په دې کې مختلفو د مذهبونو برخې متشکلې دي او له هغوی نه استفاده کیږي په مختلفو برخو کې، او همدا رقم د نظام د پیاوړتیا لپاره بیا هم د کار اهل کار د سپارلو هم نیمګړتیاوې موجودې دي که په دې برخه کې لا هم کوټل قامونه بهتره به وي. پاتې ستوله د مغرضو افرادو او اشخاصو د مخنیوي لپاره که چېرې موږ تعامیت رسیدګي وکړو، موږ به وتوانېږو چې افغانستان یو پارچه او یووالی وساتلی شي. په خیر اوسې. اوتک صاحب، ډاکټر صاحب، اسلام دغه ورځ ته څومره ارزښت ورکړی دی، او دغه راز په افغانستان کې دغه ورځ باید لکه څرنګه چې په تیرو شلو کلونو کې لمانځل کېدله، اوس هم دغه ورځ اسلامي امارت مخنیوی نه دی کړی، ویل دی چې په ازادانه ډول سره کولی شي ټولې ولمانځي. په دې برخه کې باید له دغو تیرو ترخو تجربو څخه باید څه ګټه پورته شي؟ د امام حسین څخه د خپل حق لپاره پورته شو، باید څه ګټه پورته کړو دغه تجربو څخه؟ ګوري، دا څنګه چې ما مخکې هم وکړه محترم میلمه په دې خبره باندې اوتک صاحب خبرې وکړه، دا د عاشورا باید اصلي روح او فلسفه باید موږ په نظر کې ونیسو. د عاشورا سالګرد او د دې لمانځنه د دې لپاره کېږي چې مسلمانان هر وخت دا عاشورا هېر نه کړي، هغه قیام د فرعون په مقابل کې و، د طاغوت په مقابل کې و، د کافر ظالم په مقابل کې و چې هغه کافر و او کفر د خدایي دعوه کوله،
مسلمان او مؤمن ته پکار دی چې کفر ته تسلیم نشي او ظالم کافر او جابر چې هغه د استعمار په شکل رامنځته کیږي د اشغال په شکل رامنځته کیږي د هغه په مقابل کې د ظلم په مقابل کې ودرېږي او که بل د امام حسین قیام چې د کربلا کې و د یو حاکم ظالم او جابر او منحرف حاکم او پادشاه په مقابل کې و چې هغه د دین نه سو استفاده کوله غلط استفاده کوله او د خپل د جابر ظالمانه حکومت د ټینګولو دپاره د خلکو باندې مسنو باندې ظلم دپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د خلفای راشدین د منهج نه مهن منحرف و او د دې په مقابل کې د امام حسین د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هغه د دې دپاره قیام وکړه او پاڅون وکړه چې دغه حاکم رژیم د سره د سره د دې چې دا حاکم مسلمان و اما ظالم او منحرف و مستبد و او عدالت نه تامینوله د دې مقابل استبداد مقابل کې تسلیم نشو مسلمانان او دنیا ټول آزاد خلکو ته دا وښودله چې اسلام او ایمان د ایمان او اسلام تقاضا دا ده چې مسلمان د ظلم په مقابل کې د حق تلفۍ په مقابل کې د استبداد په مقابل کې او د طغیان په مقابل کې مسلمانان نه تسلیمیږي مبارزه کوي. دغه د عاشورا اصلي فلسفه ده. اوس د دې عاشورا نه دغه اصلي روح فلسفې نه منحرف کول او بل خواته تګ او دغه نه د ویرې او د خرافات کول طبعا دا اسلام سره تړاو نه لري. اما راز دې ته چې د حکومت لپاره پکار ده چې هر هغه حکومت چې هغه د وخت حکومت پکار ده چې د خپل د اتباعو د وګړو امنیت تامین کړي د هغوی لپاره چې کوم دوی کوم مذهبي مراسم لري د هغه لپاره دوی حتی که غیر مسلمانان هم وي هغوی لپاره دا یعنې دا امنیت ونیسي چې تل په ډاډمن فضا کې په امنیت فضا کې د خپل مراسم ترسره کړي. نو په دې کې دوه شی هغه دی، یو هغه ده چې خلکو ته پکار ده او افغانستان کې اوس زموږ تشیع ورونو ته پکار ده چې هغوی د حکومت هغه غوښتنې هغه تنظیم چې دوی حکومت یې کړی هغه په نظر کې ونیسي او حکومت سره همکاري وکړي. حکومت ته هم پکار ده چې هغوی په چارو کې مداخله ونه کړي تر څو دغه مراسم د عاشورا مراسم په آرامه فضا ترسره شي او دا د حکومت او د خلکو ترمنځ د همکاري په نتیجه کې ترسره کیږي. خدای ونه کړي چې بده ضد امنیتي پېښه رامنځته نه شي او دې پر یو تعامل او همکاري پکار ده چې د امنیت فضا وساتل شي. ډاکټر صاحب، په لنډو کې په څو ثانیو کې حل لار څه کیدلای شي؟ باید له دغسې فرصتونو څه به ګټه باید پورته سي؟ تیرو ترخو تجربو نه باید څه ګټه پورته کړي اوسنی حکومت یې؟ لنډو کې څو ثانیو کې حل لار څه شاید؟ دغه فقط چې موږ ته د همکارۍ هغه ده په دې شرایط کې موږ افغانان بیا خدای نه کړي موږ باید د امنیتي خواته لنډ شو جنګ ته لنډ نه شي هغه څه چې امنیت مختلفي او د امنیت ګواښ پېښوي دغه نه ډډه کول پکار دي. یعنې د امنیت ساتل دا فرض دی، واجب دی چې امنیت د خلکو وینې توی نه شي. کله چې د یو بل شی دپاره دا امنیت ته ګواښ پېښېږي نو د ټولو ته پکار ده، حکومت هم خلکو ته پکار ده چې دې دې په توجه وکړي تر څو امنیت مختل نه شي. ډاکټر صاحب، اوتاک صاحب کور مآباد چې بحث کې راسره وایي، تر بیا چې ستاسو په حضور کې درنو لیدونکو حاضري ګولو علامه مال شخه وخت ولري. لیدلو مو مننه.